د قیامت نه د آخرت نه د منکرینو حالات ذکر کوي چې کوم خلک قیامت نه مني، آخرت نه مني، جنت او جهنم نه مني، دا غوی وای چې بس صرف د دنیا ژوند دی، دنیا کې د څه وکړل دا وای ختم شو، بیا که ښه کې او که بد کې حساب کتاب وای نشته دی، او وای نه جنت او جهنم شته دی. او دلیل کې دا خبره ذکر کوي چې کله یو اډوکې روز شي، هغه خاورې شي، ریزه ریزه شي، نو دوی وایي چې دا خو د عقل نه بعیده ده، د عقل نه لرې ده، دې کې به بیا څنګه روح اچولی کېږي. د دې مثال خو وایي د کاڼي شو، بیا ختم شو، چې بدن هغه اول خاور شو، غوښه دې خاور شو، اډوکې پاتې شو، دغه اډوکې بیا دومره روز شو، زوړ شو چې دام خاور شو، ورجېدو، ریزه ریزه شو، بلکل په دې خاوره کې میلاو شو، پته هم نه لګي. نو دا به بیا څنګه راژوندی کېږي، دې کې به څنګه روح اچولی کېږي، دا به څنګه بیا هغه شان مضبوط اډوکې د هغې نه جوړېږي. دا وایي د عقل نه لرې خبره ده، دا به ویله څنګه کېږي. نو ستاسو خیال قرآن کې الله جل شانه داسې ډېر مثالونه ذکر کړي دي، خو چې کوم د مؤمنانو د سوال دی داسې، نو هغوی د زړه د اطمینان دپاره، او چې کوم د دې خلکو سوال دی نو دا استهزاءً دی. لکه په سورة بقره کې الله جل شانه د ابراهیم علیه السلام واقع ذکر کړې ده. ابراهیم علیه السلام د الله جل شانه نه یو ورځ تپوس وکړو، زما ربه دا مړي به ته څنګه راژوندي کې؟ نو الله جل شانه ته وفرمایل ولې ستا په ما باندې دا یقین نشته څه چې ګنې زه به دا مړي راژوندي کوم؟ ابراهیم علیه السلام فرمایي الله ولې نه، زما ربه زما یقین دی، زما 100% یقین دی چې ته به دا راژوندي کې، خو الله کیفیت به څنګه وي چې زما د زړه اطمینان او تسلي وشي. نو الله جل شانه ته طریقو خو یو څلور مرغان ونیسه مختلف، دا ذبح کا، دا بالکل قیمه قیمه کو دیو بل سره ګډ وډ کا، او به یو څلور غرونو باندې د هر یو نه حصه کېده. نو په دې یو حصه کې د څلورو واړو مرغانو چې دی هغه حصه راله، غوښه او بڼې او دار سره راله، او بیا د دې په دې درمیان کې ودرېږي، اواز ورته وکړه، نو دا ټول به تا ته رامنډه وي. د څلورو ځایونو کې چې د یو مرغه د مثال په توګه د هغې په دې څلورو ځایونو کې کمې حصې دي، که بڼې دي، که هډوکې دی، که غوښه ده، دا به خپله خپله حصه پسې راویځه کېږي او تا ته به راځي. نو چې کله دا وایي نو هلته کې الله جل فرمایي ابراهیم علیه السلام وفرمیل باس زما ربه اوس زما د زړه اطمینان وشو، کیفیت مې ولیدو. نو دلته هم دا خلکو دا سوال وکړو چې دا به څنګه وي؟ الله وایي دې خلکو چې موږ ریزه ریزه شو، انا لمبعوثون خلقا جدیدا، آیا موږ به په نوي تخلیق سره راپورته کولی شو، بیا به راژوندي کېږو؟ نو الله جل شانه جواب یو دا ورکوي، تاسو خو وایئ چې موږ مړه شو، موږ به څنګه راژوندي کېږو؟ الله وایي ستاسو دا حالت خو لږ اسان دی. اوس الله جل شانه ته ټول یو شان دي، خو صرف د انساني د عقل په تقاضا سره الله جل شانه دا خبره کوي، ستا دا عقل یې ومني چې ته وایې چې ما به الله څنګه راژوندی کوي، نو ته خو لا پرېږده چې ستا د بدن نه مثال په توګه د غوښې او د هډوکي نه خاوره جوړ، د خاورې نه خو څه شی جوړېږي دومره، څه ډانچه مانچه به دې جوړه شي. دغه نه الله وایي که تاسو کاڼي شئ یا اوسپنه شئ چې تاسو ته دا نور هم لږ مضبوط ښکاري، چې د اوسپنې نه به داسې څنګه انسان جوړېږي او روح به پکې اچول کېږي، یا د کاڼي نه به څنګه انسان جوړېږي او روح به پکې اچول کېږي. او الله وایي که ستا په دې ذهن کې د دې کاڼي د اوسپنې بل څه مضبوط څیزي، اسمان، ځمکه، یا چې غرونه، غټ غټ څیزونه ستا په ذهن کې وي، دا یاد کا. الله وایي دغه کې چې دی ستا دا بدن داسې شي، بیا به هم در پکې روح اچومه. الله وایي څوک به پکې روح اچوي؟ هغه ذات چې چا در پکې اول روح اچولی، چې د نش نشته کړی هېڅ هم نه وي، ته ستا پته هم نه لګېده، نوم او نشان هم دې نه و. الله وایي د هغه کیفیت نه مې چې راوستې دی لا، نو دا دوباره راپورته کېدل د الله ډېر اسان دي. حالانکې
الله جل شانو ته اولنی پیدا کېدل او دوباره پیدا کېدل دواړه یو شان دي. خو د انساني عقل په تقاضا سره الله جل دا خبره کوي چې دا اول ځل پیدا کېدل دي ګران دي، چې د نشته مشته کړي دا دوباره را پورته کېدل دي راته ګوره آسان دي. دا څه دومره لویه خبره نه ده. نو چې نبی علیہ السلام ته فرمایي چې کله ورته ته دا وې چې کوم ذات په اول ځل پیدا کړي هغه به بیا چې دی را پورته کېږي. نو سر دا یو سړی سر نه دا خبره نه مني که نه، او ته دا خبره داسې ده سر وبشي داسې، نو دوی به هم داسې سر وخوځاوه، دا دړی دړی سرونه به یې وخوځول که نه، وایي وبشي دا به کلی وایي، دا به کلی سرونه به یې داسې وخوځول استهزاءً. الله به پته مو ولګي ورېږه. بیا به فتستجیبون بحمده چې کله م راپورته کي اسرافیل علیه السلام دویمه شپېلۍ ووایي او راپورته کي د قبرونو نه راپورته شي، نو بیا به هلته کې چې دی حمد و ثنا کوئ، بیا به تصدیق کوئ چې موږ ومنله چې الله چې دی دا انسانان او هر څه به راپورته کوي، د انسانان به راژوندي کوي دوباره. اوس زموږ یقین وشو، الله موږ وایي دوباره دنیا ته ولېږي چې دی اعمالو کو ایمان راوړو. الله وایي بس اوس دنه خبره تېره ده، یو ځل مې الله مقدر کړې وه، تاسو هغه موقع چې د هغه ځای کړه هغې نه پیدا وانخېستله. نو بیا به چې دی خبره ومنئ، بیا به ډېر اقرار وکوئ، خو بیا به درله پیدا نه درکوي. نو الله جل شانو فرمایي وقالو او وایي دوی اذا کنا آیا هر کله چې شو مونږه عظاما اډوکي ورفاتن او ریزه ریزه اډوکي شو او بیا دغه اډوکي وراسته شي او ریزه ریزه شي، نو انا لمبعوثون حمزه د استفهام دي ته وایي سوال انا لمبعوثون آیا موږ دوباره راپورته کولی شو خلقا جدیده په پیدا وخت نوي سره په یو نوي تخلیق سره به موږ بیا راپورته کولی شو؟ نو قل ورته ووایه ای نبی علیه السلام کونو شئ تاسو حجارة کاڼي او حدید یا اوسپنه، کاڼي شئ یا اوسپنه شئ او خلقا یا بل یو څیز او خلقا مخلوقا یو بل مخلوق شئ مما د هغه څه نه یکبرو چې لوی پی صدورکم په زړونو ستاسو کې، ستاسو په زړونو کې د دې اوسپنې او د دې کاڼي نه بل یو څیز مضبوطې او لوی هغه شی. نو بیا به چې دی راپورته کوم فسیقولون نو زر ده چې وبه وایي دي من یعیدنا څوک به راپورته کوي موږ حیا بعد الموت، څوک به راژوندي کړي موږ لره بعد الموت وروسته د مرګ نه، چې موږ داسې شو چې اوسپنه شو یا کاڼي شو یا یو بل داسې یو لوی شي شو، نو څوک به موږ راپورته کوي بیا؟ نو قل ورته ووایي الذي هغه ذات فطرکم چې پیدا کړي یې تاسو یعیدکم الذي فطرکم اعاده به وکړي ستاسو دوباره به کړي تاسو لره هغه ذات فطرکم چې پیدا کړي یې تاسو اول مرة په اولني ځل باندې، اول چې کوم رب پیدا کړي یې هغه رب هم دوباره بیا چې دی پیدا کړي بیا به هم راپورته کړي. فسینغزون پس وبخوځوي دي الیک ستا طرف ته رؤوسهم سرونه خپل، دا خپل سرونه به وخوځوي، دا دړی دړی سرونه به وخوځوي. ویقولون او وایي به متى هو کله به دا راپورته کېدل به کله دا قیامت به کله؟ نو قل ورته ووایه عسا نږدې ده یا عسا شاید چې وي ان یکونه وي دغه قیامت قریبا نږدې، شاید چې دغه قیامت دا را نږدې شوی ګورې دا نږدې را نږدې. نو یو مفاغرت باندې یدعوکم چې راپورته کی تاسو لرا او رؤبلی تاسو لرا فتستجیبونا پس تاسو با جواب ورکوي بحمده د حمد د الله سره علی لسان اسرافیل بازوی چې علی لسان اسرافیل باغ جواب اسرافیل علیہ السلام سره یا تاسو چې کله راپورته کی علی لسان اسرافیل په هغه جواب اسرافیل علیہ السلام، یعنی اسرافیل علیہ السلام دوی مشپیلی وي او تاسو ټول راپورته کی نو فتستجیبون بحمده تاسو به جواب ورکوي دغه رب ته بحمده د حمد او د تعریف دغه سره، بیا به دغه رب تعریف کوي، بیا به دا خبره ومنئ. وتظنون
او بیا به تاسو ګمان کوئ تاسو به ګمان کوئ الا بستم چې نه یې پاتې شوي تاسو الا قلیله مګر لږ شان بیا به درته د دنیا دا لوی ژوند شپېته اویا کاله سل کاله ژوند به درته لږ شان معلوم شي چې موږ خو په دنیا کې څه لږ شان پاتې شوي وو دا ډېر عمر به درته بیا معمولي ښکاري یا د قبر دا لوی ژوند دا لویه موده دا به درته څه لږه شان ښکاره شي چې د قیامت سختۍ وینې نو دا به درته لږ شان چې موږ په دې قبر کې به دا لږ شان سختۍ تېرې کړلې دا به درته لږ ښکاره شي یا دا چې د دنیا دا ژوند به درته لږ معلوم شي بیا چې موږ خو بس هغه لږ ساعت چې دی لږ ټایم مو مزې چرچې کړي دي لږ ساعت لږ ټایم مو په دنیا کې وخت تېر کړی دی او بیا راغلي یو دغه شانه نو د دنیا هغه مزې چرچې هغه ټول ژوند هر څه به درنه هېر شي هغه به درته لږ معمولي ژوند چې دی معلوم شي